زمونږ دا پروګرام کوم چې د افواج پاکستان سره د اظهار یکجهتۍ یو پروګرام مونږ ایښی و، ځان ته پاکستانی وایي، ځان ته مسلمان وایي، آیا په ایمان وایه دا د مذمت قابل او آیا دا خلک په دې ملک کې په دې وطن کې د پرېښودو خلک دي؟ کوم چې په نو مۍ باندې زمونږ په دې ملک کې کوم انتشار یو جومات یو پاټۍ پیلو کړو او هغه داسې انتشار و چې خلک دغه یهودا دغه غیر دینه د عمران خان سره د وفادارۍ دپاره میدان ته راوځي. مونږ به ګورو چې یاره دا کس شرابي نه دی، مونږ به ګورو چې دا کس زناکار نه دی، مونږ به ګورو چې دا کس کرپټ نه دی، مونږ به ګورو ټریک ریکارډ ته به ګورو چې سابقه ریکارډ څنګه دی. آیا پاک بوند پاکستان زمونږ دا پروګرام کوم چې د افواج پاکستان سره د اظهار یکجهتۍ یو پروګرام مونږ ایښی و، تاسو دومره ګڼ تعداد کې راغلی، ما سره الفاظ نشته چې زه د ستاسو څنګه شکریا ادا کړم، خو الله تعالی دې ستاسو ټولو ډېر عزت وکړي. عزتمندو، تاسو کو کتل دا تیره شوې میاشت چې دا کم سیاسي صورتحال په دې ملک کې تیر شو، نو مۍ حوالے سره خبره کوم چې په نو مۍ باندې زمونږ په دې ملک کې کوم انتشار یو جماعت یو پاټۍ پیلو کړو او هغه داسې انتشار و چې هغه په دې 75 سال کې په دې 50 او یو کالو کې زمونږ مخالف دشمنانو ملکونو هغسې کارنو کړی کم چې دغې پاټۍ په دې خوږ وطن کې زمونږ وکړو. عزتمندو، هغه زینا کفر اسکا هغه د کور کمانډر کورو کاغا د جی ایچ کیو وا کوغا زمونږ ریډیو سټیشن و کوغا څنګه چې زمانه مخکې زمونږ دې مرګرو وې د کرنل شیر خان صاحب هغه مجسمه او هغه غزه کې ور لګول، زه وایم چې دا ځان ته پاکستانی وایي، ځان ته مسلمان وایي، آیا په ایمان وایه دا د مذمت قابل او آیا دا خلک په دې ملک کې په دې وطن کې د پرېښودو خلک دي؟ تاسو وایه ماتا. عزتمندو، دا وطن زمونږ دی، دا خاوره زمونږ ده، زمونږ کابرو زمونږ مشرانو د دې خاورې د دې وطن دپاره خپلې قربانۍ ورکړي دي، د وینې قربانۍ ورکړي دي، انګریزانو په میچنې وړې کړي دي خو سر نه یې ټیټ کړی. او که نن مونږ دا وایو چې یاره مونږ یو آزاد ملک یو، پاکستان کې مونږ اوسېږو، زمونږ بچي پکې اوسېږو، نو دا د هغې ثمره ده چې مونږ پکې نن کلو ګرځو او کلو مټ باندې کینو او پاسو. عزتمندو، مونږ به سوچ کوو، مونږ به دا وی چې یاره دا ملک کې کله نه چې ګوره کو تاسو هم ګورئ تقریبا زمونږ په دې صوبه کې د لسو کالو نه چې دا خلک په مونږ باندې مسلط شو، داسې په مرکز کې د څلورو کالو نه کله نه چې دا خلک راغلي په ایمان وایه زمونږ دې ملک کې یا مونږه د سوک سانس اخیستی دی. چې تاسو ماته ووایه کو هغه د مهنګایۍ لهر دی، کو هغه د بیروزګارۍ لهر دی، کو هغه د بدامنۍ لهر دی، کو هغه د دهشتګردۍ لهر دی، په ایمان وایه داسې ده که نه ده؟ آیا تاسو چې دا حکومتونه تیر شو تاسو پکې خوشحالي یې؟ تاسو ته پکې څه فیسیلیټیز راغلي؟ تاسو پکې څه مراعات راغلي؟ یا تاسو پکې ستاسو بچي پکې خوشحاله یي؟ تاسو ماته ده ووایه. غریب ورځ تو ورځ غریب کېږي لګیا دی، غریب ورځ تو ورځ غریب کېږي، څوک تپوس کولو والا نشته. واحد یو حل دی چې هغه په دې ملک کې د اسلام نظام، اسلامي نظام، د قرآن نظام، آیا په ایمان وایه چې په دې وطن کې الله تعالی د قرآن نظام راولي دا مسلې به ټولې حل کېږي که به نه حل کېږي؟ په ایمان وایه زه. عزتمندو، مونږ به ټول جدوجهد کوو د دې دپاره نه چې زما دپاره یا د جمعیتونو د خپلو بچو د مستقبل دپاره، د ځان دپاره، د دې کلي علاقې، د دې وطن دپاره، د دې شبقدر تحصیل، د غریب عوامو دپاره انشاءالله جدوجهد به کوو که نه؟ انشاءالله تعالی را روان کلم چې جرنل الیکشنی. عزتمندو، هغې کې به مونږ سوچ سره کار کوو.
مونږ به ګورو چې یاره دا کس شرابي نه دی، مونږ به ګورو چې دا کس زناکار نه دی، مونږ به ګورو چې دا کس کرپټ نه دی، مونږ به ګورو ټریک ریکارډ ته به ګورو چې سابقه ریکارډ څنګه دی. آیا لس لس کاله په دې علاقه کې خلکو حکومتونه وکړه، ایم پی ایګانې منیګانې پاتې شو؟ تاسو ماته د وایه تاسو مطمئن یې؟ زیات تر زموږ دلته کې دا دې خلک ناست دي زموږ د مروزو د سریخ د دې خوشه علاقو خوبه کتوزو مټې شبقدر دا ټوله علاقه د بټګرام. تاسو ماته د وایه تیر شوي سیلاب راغی په دې کلي علاقې یوړې پیمانی وایه ستاسو چاته پوس کړی دی؟ د ایم پی ایګانې منیګانې ستاسو دې کوڅوله راغلي دي؟ ستاسو مشکلات اوریدلی دي؟ دلته کې تاسو وګورئ زمونږ د دلزاکو مقبره وړي لیکېږي لګیا دی، غریبانان چغې وایي څوک یې تپوس نه کوي. زمونږ دلته کې د بټتل زمونږ مقبره ده، هغه دا د سین وړي خلک ویډیوګانې کوي چغې وایي جلوسونه کاږي څوک یې تپوس نه کوي. د خلکو کورونه وړي لیکېږي څوک یې تپوس نه کوي. عزتمندو دا دې په شبقدر بازار هر کال سیلاب راشي شبقدر بازار یو سی خو د هغې حل دپاره اوسه پورې دا یې څوک را نه لل چې د هغې حل روکاږي چې دا سیلاب ولې راځي. دا ټولې مسلې د بېروزګارۍ د مهنګایۍ د راروان د نسل د مستقبل دپاره انشاءالله تعالی موږ سره یو جامع پلان دی کو الله تعالی کامیابی نصیب کړه. انشاءالله تعالی د دې ټولو مسایلو حل به راکاږو د خپل علاقه دا وطن چې کوم دی دا به د تعمیر او ترقۍ په لار به روانه وي انشاءالله تعالی. او یو اسلامي نظام دپاره به انشاءالله جدوجهد کوو چې الله تعالی په دې ملک کې اسلامي نظام راولي. عزتمندو تاسو وګورئ زمونږ په دې شبقدر کې تاسو کو کتلی د بجلی دنیا کم ځای نه کم ځای ته ورسېده؟ آیا تاسو ته بجلی ملاویږي؟ آیا تاسو ته چې کوم په 2001 کې مونږ دلته کې ګیس روستو هغه اوس نه راځي تاسو ته ګیس ملاویږي؟ په داسې یونین کونسل یې لکه عجیزه په هغې باندې ګیس راوخت او چا ولې ګیس ورنه کړ؟ زمونږ علاقه په هر قسمه باندې د هر قسمه نه هغې نه مسایل چې کوم دي هغه پکې ورستو ورځ زیاتېږي لګیا دي. د دې دپاره به جدوجهد کوو انشاءالله. ما سره نه د خپل علاقې او د وطن د مستقبل دپاره جدوجهد به کوو انشاءالله تعالی. او دا کم خلک چې نن په دې ملک کې انتشار پیلاوی د خپل ځان د اقتدار د راوستو دپاره، هغې خو به مخکې هم دا وی چې په نبی دین کې به زه پاکستان کې انقلاب راولم، داسې به وي که به نه وي؟ 1,000,000 به نوکری ورکوم، داسې به وي که به نه وي؟ اوس هلته کې څلور کاله حکومت یې وکړه، دلته کې لس کاله حکومت وکړه، دا زمونږ په صوبه کې اوس چاته تنخواه نه ملاویږي. او هغه پی ټی آی کارکنانو ته هم زه ویم چې کم تعلیم یافته نوجوانان دي چې راځئ مونږ سره یو ځای شئ، مونږ سره یو ځای شئ د دې علاقې او د دې وطن د مستقبل دپاره. مونږ سټډي کې کو مونږ کې تاسو ته صفا ښکاره شو بالکل مونږ سره په لار نه شئ، لار نه شئ، خو کم از کم مونږ سټډي کې چې مونږ تاسو ته څه ویل غواړو. مونږ کم از کم سټډي کې مونږ وره مونږ سره کینه پاسې مونږ وګوره چې څه پوزیشن دی، بیا به تاسو ته د رڼا او د تیارې پته لګي چې رڼا کم ځای ده تیارې کم ځای ده. تاسو دا وګوره، تاسو دا وګوره په نو مې باندې چې کوم جلوسونه وتیو هغه کې ډیر غریبانان زمونږ وروڼه په جیلونو کې دي، په دغه کې دي. هغه ایم پی ایګانې منیګانې تاسو ته ښکاري چې تاسو چا جلوسونه له بوتلي وای؟ تاسو ته ښکاري په ایمان وای په فیسبوک یو پوسټ قدر ته نه ورکوي چې یاره زما کارکونګر دې مهرباني وکړي اداره ته رها کې نو چې یو سړی تا په سخته کې چې ته ورسره لاړې تا ورسره جلوس وکړه جلسه وکړه او بیا هم ستا تپوس نه کوي، آیا دی به ستا نور کوم ځای کې تپوس کوي؟ تا خو له قرباني ورکړه کنه، تا خو قرباني ورکړه. موږ نن اعلان کو موږ په دې نه یو چې تا دان دے پکې اور تا ور دانګو کو چاوې چې دا نان دے پکې ما ستا د عشق په جرم وچنی دا غوغا چې دنن سر کرا پور ته په دې باندې د تماشا چې دنن. نن زمې عزت مندو دغه خن کو دا عزم کړه دے چې د پاکستان آرمی به بدنامو، پاکستان به بدنامو، پاکستان به دنیا کې شرمو، ځکه خو يهودو امری پاکستان تخت کولی کو. نن د انساني حقوق تنظیم کمیشن سربراه هغه زمې عزتمند هغه يهودي چې هغه خلیص ترین يهودي دی زما د مدرسې په بچو باندې چرته آواز نه پورته کړې، زما په یتیمانانو چغو باندې چرته غوږ نه ګرولې. نن د عمران خان د پاره میدان ته روته زما عزتمند کو دغه خلک دغه يهودا دغه غیر دین د عمران خان سره وفاداری د پاره میدان ته روزي. تاسو نه تاسو کومه منو تاسو د دې خپل وطن نه پاره د دې خپل وطن د ادارو د تحفظ لپاره د پاک آرمی د تحفظ لپاره
میدان تر روزو کو بن روزو روزو کو بن روزو سو کوچ انشاء اللہ منبر دی ملک حفاظت کو منبر چیف اپ آرمی سٹاف شانہ بشانہ ولاڑیو پل زمان دی ادری گئے دخل محبت اظہار اوکے انشاء اللہ العزیز چ وقت رالے وقت پور کو چ وقت رالے منبر کو اخر دعوان